السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ووایم چې د افغانستان راتلونکې لوبې چا سره دي او چیرته به ترسره کیږي. ځکه که موږ وګورو دغه پوښتنه ډېر زیات مینهوال مانه کوي، نو زه به تاسو ته د دغه په هکله باندې ووایم. د افغانستان راتلونکې لوبې په هکله به زه تاسو ته ووایم. نو که تاسو هم دغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولی شئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان نیشنل ټیم که موږ وګورو، یعنې ملي ټیم یې که موږ وګورو، فلحال د هغوی لوبې معلومې نه دي. حالانکه بله میاشت کال 2020 کې چې کوم ترسره کیږي، یعنې کال 2020 کې امکان لري افغانستان شل اوریزې لوبې ډېرې زیاتې ترسره کړي، خو فلحال هغه کنفرم شوي نه دي. خو په بله میاشت کې چې ډېر کم وخت ورته پاتې دی، یو نړیوال جام کپ شروع کیږي چې انډر 19 ورلډ کپ ورته ویلل کیږي، چې د آی سی سي ټورنمنټ ده او ډېر مشهوره ټورنمنټ ده، 19 کلن دي. په دغه کې ټوټل ټیمونه که موږ وګورو، شپاړس ټیمونه لوبې ترسره کوي او د افغانستان ټیم هم په دغه کې لوبې ترسره کوي. زه به تاسو ته ووایم چې د هندوستان، پاکستان، همدغسې انګلینډ، آسټرېلیا او همدغسې افغانستان دغه ته خپل سکواډونه اعلان کړي، یعنې خپلې لوبډلې هم اعلان کړي دي، چې د افغانستان لپاره ښه خبر دا ده. ابراهیم ځدران هم په دغه سکواډ کې اچولی ده. د افغانستان په سکواډ کې ابراهیم ځدران هم ده، ځکه که موږ وګورو د هغوی بیټنګ کمزوره ده، د افغانستان بیټنګ کمزوره ده، نو ابراهیم ځدران له تللو سره به د افغانستان بیټنګ لږ غوندې ښه شي. او د افغانستان بالران ماشاءالله ډیر ښه دی، او موږ امیدوار یو چې دوی به آن تر سیمی فاینل پورې موزي. زه به تاسو ته د انډر 19 ورلډ کپ په هکله باندې پوره معلومات درکړم چې د افغانستان لوبې به په څو بجو باندې شروع کیږي او په کوم تاریخونو باندې به ترسره کیږي. د افغانستان اول دوه وارم اپ میچونه دي، پریکټس لوبې دي. نو د افغانستان اولنۍ لوبه چې کومه یوه ده، دغه وارم اپ لوبه ده، یعنې پریکټس لوبه ده. که موږ وګورو دغه لوبه له هندوستان غوندې مضبوطه ټیم سره به دوی په 12 جنوري باندې به ترسره کیږي، او دغه لوبه غرمې ټایم کې 12:30 بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي. دې نه علاوه بیا بله وارم اپ میچ دغه هم انګلینډ سره ترسره کیږي، دغه بیا 16 جنوري باندې ترسره کیږي. او همدغسې د افغانستان مین راؤنډ کې چې کومه یوه لوبه ده، اولنۍ لوبه ساؤت افریقا غوندې مضبوطه ټیم سره لوبه ترسره کیږي، دغه لوبه هم د غرمې په وخت باندې 12:30 بجې افغانستان په وخت باندې شروع کیږي. او دې نه علاوه بیا بله لوبه که موږ وګورو، هغه 22 جنوري باندې له یو اے ای سره ترسره کیږي. د یو اے ای ټیم که موږ وګورو، د ضعیفه د افغانستان کولای سي چې دوی ته ماتې ورکړي. دې نه علاوه بله لوبه بیا په 23 جنوري باندې به ترسره کیږي، دغه بیا کینیډا سره ده. دغه دوه لوبې که افغانستان وګټي، بیا که خیر کوارټر فاینل ته هم دوی وتلی سي. او زه به تاسو ته ووایم چې دغه ټولې لوبې تاسو لایف کتلی سي. سټار سپورټ چینل چې د هندوستان مشهوره چینل ده، په دغه کې دغه د ورلډ کپ څومره لوبې هم سي دي، دغه تاسو لایف کتلی سي. نو دغه یو ډېر ښه ټورنامنټ د افغانستان 19 کلن ټیم ده، او په نړیواله سطح باندې ډېر زیات کتل کیږي. هر دوه کاله بعد دغه ورلډ کپ ترسره کیږي. 19 ورلډ کپ چې کوم ده، هر دوه کاله بعد ترسره کیږي، او دا وړې چې کوم ده په ساؤت افریقا کې ترسره کیږي. او ټوټل په کې 16 ټیمونه لوبې ترسره کیږي، چې 4 ګروپونه کې دغه ټیمونه ویشتلي دي. نو موږ امید لرو چې افغانستان ځوان لوبغاړي به دغه ټورنامنټ کې ډېر ښې لوبې ترسره کړي. نو فلحال خو د افغانستان همدغه لوبې دي، نورې لوبې چې د افغانستان ملي ټیم معلومې سولې، نو زه به تاسو ته په دغه چینل کې خبر درکړم. نو دغه چینل در سره اتمن سبسکرایب کړئ، او خپل ملګرو هم دغه چینل ته اتمن راوبلئ. او نور هم په الله پاک باندې سپارم. الله پامان.